السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو. رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدتا من لسانی یفقه قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر. یا فتاح یا فتاح یا فتاح افتح قلوبنا وبک نستعین آمین ثم آمین یا رب العالمین. نحمده ونصلی علی رسوله الكریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نظم. مخترم و گرانو طالبانو، دا اوم نمبر فصل دا عنوان لاندې موږ د اسم فاعل بحث شروع کړو. دا اوم نمبر فصل د کتاب دا اوم نمبر فصل دا عنوان لاندې موږ د اسم فاعل بحث شروع کړو، او په دې سلسله کې موږ په تیر درس کې د اسم فاعل د جوړولو طریقه زده کړه. چې کله ماضی درې حرفي وي نو بیا اسم فاعل څنګه جوړیږي، او چې کله ماضی د درې حروفو نه سیوا وي نو بیا اسم فاعل څنګه جوړیږي. دا خبره موږ په تیر درس کې ښه په وضاحت سره زده کړه، خدا خدا نصر په صورت کې. په نننی درس کې به هم ان شاء الله مونږه عمدغه قاعده زده کوو، یعنی د اسم فاعل د جوړولو طریقه به زده کوو. چې کله ماضی سی حرفی وي نو بیا اسم فاعل څنګه جوړیږي، او چې کله ماضی د دریو حروفو نه سیوا وي نو بیا اسم فاعل څنګه جوړیږي. خدا به د نظم په صورت کې زده کوو. یعنی په تیر درس کې مونږ د اسم فاعل د جوړولو طریقه د نثر په صورت کې زده کړه، او په نننی درس کې به ان شاء الله موږ د اسم فاعل د جوړولو طریقه د نظم په صورت کې زده کوو. دا تاسو ګورئ، مصنف رحمت الله علیه فرمایي، نظم اسم فاعل کا سنو اب قاعدہ اور اٹھاؤ اس سے کامل فائدہ. اسم فاعل کا سنو اب قاعدہ، وہی اس دا اسم فاعل قاعدہ ہو رہا، اور اٹھاؤ اس سے کامل فائدہ، اور دا دین سکا کامل مکمل فائدہ اچتا کا. ہو سے حرفی ماضی جب اے خوش سیر، وہی اے خوش سیرا خسیرت والا. چکل ماضی وہی سوی دری حرفی بھی، یعنی دا ماضی چکم دا واحد مذکر غائب سے غدر بنے سے غدر دری حروف نہ جوڑے بھی. تم بناؤ فاعلن کے وزن پر، نو بیا اسم فاعل سکے دا فاعلن پا وزن باندے جوڑ کا. دا اسم فاعل دا واحد مذکر سیاں دا فاعلن پا وزن باندے جوڑ کا. لکا مثلا فاعلن فاعلانی فاعلون، فاعلتن فاعلتانی فاعلاتن، دا غسی ناسورن ناسورانی ناسورون، ناسورتن ناسورتانی ناسوراتن، دا غسی نور افعالن چکم دیتا سو پخپل جوڑ کئی. نو پا دی طریقہ بانے بیا چې کله ماضی سی حرفی وي نو په دې طریقه باندې تاسو څه جوړ کړئ، اسم فاعل جوړ کړئ د فاعلن په وزن باندې. حرف اسم گر ہو زائد تین سے، اسم فاعل پر مضارع سے بنے. او کچری بالفرض حرف په کسی وي د دریو نه زیات وي نو بیا به اسم فاعل د څه نه جوړیږي، د مضارع نه به جوړیږي. یعنی چې کله ماضی درې حرفی وي نو بیا خو به اسم فاعل د فاعلن په وزن باندې راځي، او چې کله د ماضی حروف د دریو نه سیواوي د واحد مذکر غائب سیږي د لومړنۍ سیږي حروف د دریو نه سیواوي نو بیا به اسم فاعل دا د څه نه جوړیږي، د مضارع نه به جوړیږي. طریقې څه ده؟ دا ګورئ، فرمایي مصنف رحمت الله علیه، جو علامت ہو مضارع کی دلا، جو علامت ہو مضارع کی دلا، باقی رکھنا ہے نہیں اس کا روا. جو علامت ہو مضارع کی دلا، دلا وئی اے دل، یعنی اے زڑ، دلتی معنی بداوی چی اے زڑ والا، اے دا زڑ سر بھئی اصدا سی معنی بھی جڑی گی. جو علامت ہوں مزارے کی دلا، وئی کم علامت چی دا مزارے وی، دا مزارے پا شروع کی چی کم حرف رازی دا دیتا علامت مزارے وی، وئی دا کم چی علامت دا مزارے وی، باقی رکھنا ہے نہیں اس کا روا، وئی دا غی باقی ری پر خودل چی کم دی روا ندی، یعنی اب حذف کے. پرون په تیر درس کې موږ چې کوم دا خبر زده کړې وه چې کوم د مضارع په شروع کې چې کوم علامت مضارع راځي دا وسه کې دا به حذف کې، نو دغه خبره کوي. وایي جو علامت هم مضارع کی دلا، باقی رکھنا ہے نہیں اس کا روا، وی کوم چې علامت مضارع دی نو دا غي باقی پر خودل سدی روان دی، یعنی اب حذف کې. پس گرا دو اس کو تم بے خوف و بیم، اور لگا دو اس کی جام میم مضموم. دا خوف او میم دا یو معنی لري، یعنی دا بیم هم څه معنی را، خوف یره. پس گرا دو اس کو تم بے خوف او بیم، پس دغه یا چې کوم دی دا کم یا، یعنی علامت مضارع دی،
د واحد مذکر غائب په صیغه کې د مضارع په لومړۍ صیغه کې دا څنګه دا وغورځوه حذف کا بغیر د سیر یو خطرې نه، یعنی سیر او خطره مه محسوسوه، او دا علامت مضارع چې کوم دی دا څنګه دا حذف کا، اور لگا دو اس کی جا میم مضموم، او داغی پذیر والے سو لگوا میم مضموم لگوا، علامت مضارع حذف کا دڑمبئی سیغے نے دا واحد مذکر غائب دا مضارع او داغی پذیر والے سو لگوا میم مضموم لگوا پیش والے میم لگوا، لگا مثلا یتقبل رے یتقبل نو ددی پ شروع کی دا کمیا راغلے دے دا علامت مضارع دے دا حذف کا، او ددی پذیر والے سو لگوا میم مضموم لگوا، مدا یتقبلون بس جوشی متقبلو یتقبلو متقبلو، قبل آخر حرف کے تم زیر دو اور بڑا آخر میں دو تنوین کو، قبل آخر حرف کے تم زیر دو تاخیری حرف نہ چمخ کے کم حرف راغلے دے آگی تزیر ورکا کزیر پینوی کزبر یا پیش وین آغا زبر یا پیش وزیر بانے بدل کا، او کزیر وین دا غزیر پخبل حالت بانے برقرار پریک دا، لکه مثلا استاد دی همدغه صیغه ته وګوري یتقبل متقبل متقبل میم مضموم لګول یم علامت مضارع حذف کو، او بیا تاسو وګورئ اخیری حرف لام دی داغی نمخ کی حرف سره غلی دی با دی، او په با باندې تاسو وګورئ زبر دی نو دا زبر دا په زیر باندې بدل کړي، یعنی دی زبر په زیر باندې زیر لګوي نو دا متقبلون بس جوړ شي متقبل متقبل یتقبل متقبل متقبل، اور بڑا آخر میں دو تنوین کو، او آخر کے سے زیاد کا تنوین زیاد کا، یعنی اخیری حرف تا تنوین ور کا، دا اخیری حرف نہ چکم مخ کے حرف تے پاغی بانے زیرو لگو او پا آخری حرف پانے سو لگو تنوین لگو، لکہ مثلا نزدا متقبل ہو رہے نو دا متقبل ہو چکم اخیری حرف تے اغلان دے پائی بانے گورے پیش دے نو دا بس گئی دا با تنوین کئی نو دینا بس جوشی متقبلن متقبلن متقبل متقبل یتقبل متقبل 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 متقبل، نو دا دا اسم فاعل دا جوړولو طریقہ شو مصنف رحمۃ اللہ علیہ مونږ ته د نظم په صورت کې خودلا په تیر درس کې راته د نثر په صورت کې خودلې وا، او په ننني درس کې راته د نظم په صورت کې خودلا، امید دی چې تاسو به د اسم فاعل د جوړولو طریقہ زده کړی وي، که ماضی سے حرفی وي او که د درو حروف نه سیوی سیوا وي، پدوانو طریقو باندې تاسو د اسم فاعل د جوړولو طریقه زده کړی وي، نن دپاره به دونه کافی وي، باقی به ان شاء الله بیا الله تعالی دې موږ ټولو ته علم نافع را نصیب کی، آمین ثم آمین یا رب العالمین، وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.